اسی دی حدیث کی بل فائدہ چې سړی پکې جوور سوچو کی، یعنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رٹنه ورکړه هغه چاته چې په پوند کې معمولی زی وچ پاتې شوی، سم خیال لري چې رچانه مونږ پاتې شوی، یعنی دا رټنه هغه چاته ده چې د هغه په پوند کې معمولی وچ زی هغه پاتې شوی، نور اندامونه انځلي دي، نو سم خیال لري د هغه چا مبارک کې چې بالکل مونځ نه کوي. او اسلا الله دې رحم وکړي، باز را پیدا شوي دي نوي فتنه په مانځه پورې خاندي، مفتیان صاحبان دا نوم چې ورسره په د مفتي لګېدلی په مفتو کې، او ځکه دا خبره یاده کوي دا زمونږ د برې صغیر دا خلک نه دي، د پاکستان، افغانستان، انډیا، بنګله دېش او سریلنکا او د قوشو ملکونه دوی د نومونو نه متاثره کېږي. مړه وایي ته مفتي او ده شیخ القرآن او شیخ ده هر سن سر جیب کی کیلا ده مفتی با دیالا پتا ہو لگی چی کل ازد آگه علم خوی نم چی ده با قرآن و حدیث بوئی گیو کنا زب مفتی تکی سکو مفتی خو تب ام زان سر ہو لگی پیس بوک کی دیخ پل نم سر مفتی ہو لگو کن سا تمو خلق مفتی سے بوئی ده خو پختانی دی والا که تحقیق دیو کی چی علم دی ده کم زینا کرده تانا بم ده مسئلو تا پوس کی تب مفتی شو ده که کوئی وی که که زلیم یه زنده مفتیان جوڑه ویی او سیلاری پیس موکی روم بدل که مفتی سی بسره ولی که خلکو دنه تبوسون شروع نکلو بیا ماته ہوا او که بیستا بارا که ما داوی چی دا مفتی نده نگو ره خلک بزا ما دا خبری سیپتو نکی پا ما با ردو که وی پا مفتی سی بی ردو کو دا از غط مصیبت ده مصیبت داده چی دا مفتی سی مفتی نده نو بیا غټ مصیبت دا دی چې هغه علم چې په مفتی ردو کو نو هغه علم په خطا دی مفتی صحیح دی دا بل مصیبت دی. نو د نومونو نه مو متاثره کېږي یو مفتی شو یو به شیخ الحدیث او شیخ القرآن او عرب او عجم او پلانه او علانه لکه نومونه لرکه نومونه ټول په نومونو سره څوک نه درنیږي، درنیږي په علم سره. یو سړی یو عالم چې د هغه نوم مثال کې عبدالعزیز دی او زه یادوم زویم عبدالعزیز صاحب دا مسئله بیان کړی وه یاره که زه ورسره شیخ ویم او که نه یم خو الله به درون کړی ځکه چې هغه قرآن او حدیث بیانوي. هغه عزتمند دی ځکه چې د هغه په سینه کې علم پروت دی. ولې دا د دې غټو غټو سلفو دا نومونه موږ والو شیخ ورسره کله ونه وایو، امام ورسره ونه وایو، کله ورسره سیب ونه وایو. لکه اوس علماء مسئلے بہنی کنے وی پا دی کی یو قول دے دا احمد بن حنبل رحمہ اللہ یو قول بگی دا چاہ دے احمد بن حنبل دا احمد بن حنبل تا سو پیجی نہیں دا تولے کی امام و اہل السنہ والجماع کتا دا دے نوم سر امام وے او کنوے دا امام دے کتا تا شیخ وے او کنوے دا دے کتا تا محدث وے او کنوے دا دے او دا چی تیرا پسی پا زورا او پا نمونو درنے کنا نو پا نمونو سوک ندرنی گی درنی گی پا علم سر درنی گی پا نمونو چی درنی دے خواسا با نپا سرٹیفیکیٹو سوک درنی گی گو رہے علم پا کار دے. یو سڑے دا جامعین انوشتی نفارق دے ما سر جی دا فراغت دا سند سند دا فراغت تے منم تا سر سند دا فراغت تے خود تا سی ازدکڑی دی خبر ما سر دا علم ہو کن سندون سیر تکیر دیر داسی سندون والا منگ پیجنو جاگول قرآن تلاوتو ہم سینا ورز او دیر داسی شتی چی دا تعلیمی مرحلے دا سند دا پورا کردی ندا سوزر دلا سپاتی شوی دی واللہ والا دمر علم ورکردی چاگا چی کم فارغ شوی دا دا علم تندرائیسی نو خبر دا سر اٹھولا خبر دا علم نو ننسبا باز رو تیری پا منزب پوری خاندی مروی دا اگده اگده منزونا دوی دا او صرف منز او منز اللہ اکبر. یعنی کم حالات را لو سنگ خلق را پیدا شو زنگ بده وقت کی آغا سڑے دا منزس پکاوے بینی چی آغا ناس پا منبر باندی دے او زمنگ ماشوم او زمنگ پا کور کی ناس تا بودھائی او زمان پا کور کی ناس تا اگر خزا
چې هغې چېرته علم به کړی هم نه وي، هغې ته هم دا پته ده چې د اسلام یو لوی ستن هغه مونځ کول دي. او دی به سره د علم او د دومره قیسو علم علم نه دی، خو هسې خلک وایي کنه. هسې خبره ما دا کوله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا زورنه او دا وعید چا دپاره بیان کو؟ پونده کې لږ ځای وچ پاتې شوی دی، نو سم خیال دی چې مونځ دې پاتې شوی، د هغې دپاره به څومره سخت وعید.